د باروتو دغه پټاکۍ د تخریب نه بلکې د آبادۍ لپاره جوړیږي. څو شېبې وروسته هم دغه باروتو ته د آبادۍ سپاهیان د بخش آباد بند د تونلونو چارو بیا پیل لپاره انفجار ورکوي. اوبو د مهار او کنټرول دغه ستره پروژه چې د هیواد لپاره حیاتي او د برېښنا وزارتي برخه کې د ځان بسیاینی لپاره مهم بلل کیږي. د بخش آباد د اوبو دغه بند چې د فراه ولایت له مرکز 110 کیلومتر وړاندې د فراه رود په ولسوالۍ کې موقعیت لري. د دې بند سروې چې د دیزی د قومي مشرانو په وینا چې لسیزې وړاندې سروې پیل شوې وي، خو د ځینو لاملونو چې نامني یا لاسوهنې ګڼل کېږي چارې په ټپه درېدلې وې. چې زه نقشه راوړم زه خپله درلودم یس نه دي ملل رئیس داود خان تا نقشه پیاده کړه، زه خپله ورسره وم. ته بله خوله نه وه، خپله د خولې وه. تا زه راغلم تر دغه ځایه ورسم، اوس هم د الله پسه زموږ د امارات په برکت په تونل کې ولاړ. فراه رود ولسوالۍ د قومي مخابرو په وینا په تیرو شلو کلونو کې د جمهوري حکومت له لورې د دې پروژې د کارونو ترسراوي لپاره شبې هڅې هم ناکام شوي دي. ناامني موجوده وه، خو په دې کې د ناامني وجه هم دومره نه وه لکه دلته د شخصي اغراضو نه غوښتل چې پرا مخ ته ولاړ شي. زموږ په هغه وخت کې د وزیر اسماعیل خان د انرژي و آبی و چې زموږ نږدې همسایه یرات نه غوښتله چې پرا دغه شي. کنې تاسو دې ته وګورئ چې درې بندونه دي، لکه بندې سلما و، بندې کمال خان و، بندې بخش آباد و. د دې منظوري اولین د بخش آباد و، ها وتړسو دا وتړسو دا په مابین کې وچ پاتې. بالاخره د دې پروژې په ټپه درېدلې چارې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر، د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وزیر ملا عبداللطیف منصور، او د دې پروژې قرارداد شرکت مشر محمد مرزا کټوازی او قومي مشرانو په شتون کې بیا پیل شوې. د دې پروژې چارې چې په څلورو برخو کې ترسره کیږي، چې په پیل کې د اوبو لپاره د تونلونو د کیندنې پاتې کارونه بیا پرانستل شو. د پرانستې په مراسمو کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر وویل چې د دې پروژې د ټولو فازونو بشپړېدل د حکومت لومړیتوب دی. نو موږ تاسو تر څنګ ولاړ یو، انشاءالله تاسو ملاتړ کوو، او د دغه د بخش آباد د بند په باب باندې لکه څنګه چې د یو چا شخصي د کور دپاره واله جوړیږي، ولا یې د هغسې مینیت دی. یعنې زه دا د خولې خبره چندانې عادت نه لرم چې په خوله کې کوم او په عمل کې مې نه یي. د اوبو انرژي وزارت سرپرست وزیر دغه چارو بیا پیل پر مهال وویل چې د دې بند په جوړېدو سره به نه تنها د فراه ولایت او ولسوالۍ د برېښنا برخمنې شي، بلکې د دې ولایت زرګونه هکتاره شاړې ځمکې هم خړوبولی شي. بخش آباد بند چې موږ د فراه د دغه مجاهد ولس هغه ستونزې در کړې دي او دوی هلته راغلي دي، موږ دې پروژې ته د اوبو او انرژي وزارت حق د اولویت ورکړ، او د دې پروژې دپاره موږ هلې ځلې وکړې، خپل قیادت ته خپل مشرانو ته یو قناعت ورکړ چې که چېرته دې ته توجه وشي هغه د شي له امیرالمومنین حفظه الله څخه رانیولې آن تر ملا صاحب محترم او د اوبو او انرژي وزارت تر رهبري هیئت نه، نو موږ توجه وکړه.
د دې پروژې د تطبیق قرارداد یو افغاني شرکت ویستان سره شوی دی. د دې شرکت مشر ډاډ ښیي چې د قرارداد له مخې به د دې بند چارې د ټاکلو 12 میاشتو مخکې پای ته رسوي. لکه څنګه چې نن د اوبو مسله ډیره مهمه او حیاتي مسله ده، نو موږ خپلو مشرانو ته ډاډ ورکوو که د امارت لخوا یا د ولس لخوا هم موږ ته مالي امکانات برابر نه سي، د موږ شرکت دا وړتیا لري چې د فراه غویر ولس ته په خپلو امکاناتو سره دا پروژه په ټاکلي وخت سره تعین او آباده او یو ورځ بیا دغه مشران راسي او پرانیستنه یې وکړي. د بخش آباد اوبو بند د خصوصي سکتور او فراه ولایت د خلکو په مالي همغږۍ جوړیږي. د دغه بند په لومړي فاز 1.3 میلیون امریکایي ډالر مصرف راځي او د 22 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري. د دې پروژې د قرارداد 1.8 میلیون ډالر دی. همدا قرارداد په جمهوریت کې مو عین قرارداد راوختی دی په هماغه شکل باندې د امارت تر د هدایتو لاندې راغلی. بیرته په هماغه پخام همدې شرکت کار کول، اوس هم خانې قراردادي دی هماغه شرکت سره، اوس بیا قرارداد شوی دی. دغه دو تونلونه چې اصلي تونل یې 565 متره او فرعي تونل یې 521 متره اوږدوالی لري چې په دغه نقطه کې پای ته رسیږي. د تخنیکي انجنیرانو په وینا دغه دو تونلونه په یوه ثانیه کې 4,000 متره مکعب اوبو د انتقال او خارجېدو ظرفیت لري. 4,000 متره مکعب په ثانیه اوبه خارجوي. او د دې کله چې د ډیم کارونه خلاص شي، د بند کارونه خلاص شي، بیا د دې نه کانالونه تیریږي. په رایټ سایډ باندې د دې 250 کیلومتره په رایټ سایډ باندې کانالونه ځي، تینا 250 کیلومتره په لیفټ سایډ باندې ځي. خالص هغه زراعتي ځمکه چې څومره اوبه کوي هغه 8,590 هکتاره ځمکه دا خړوبه وي. د دې پروژې تطبیق کوونکي کاري ډله ټول افغانان دي. دوی وایي په تخنیکي برخه کې په ځان باوري دي او د نړیوالو معیارونو په پام کې نیولو سره به د کیندنې چارې پر مخ وړي. افتخار زیاد دارم که حتی این نفع ازی به تمام مردم افغانستان میرسه که خصوصا ما مردم هستیم از پروان هستیم، نفعش به ما میرسه که ما اینجا کار میکنیم، زحمت میکشیم، معاش میگیریم. به این به تمام مردم افغانستان مفاد ازی است. از این آب از این که مردم بیگانه استفاده میکرد، کشورهای بیگانه استفاده میکرد. حال الحمدلله که دولت ما دولت اسلامی است، امارت اسلامی است، الحمدلله امنیت تامین است. الحمدلله ما میتونیم هر گوشه و هر کنار آبادی کنیم، افغانستان آباد بسازیم، افغانستان ما را و خدمتگار ملت افغانستان ما شویم. دغه راز د دې بند په جوړېدو سره به د فراه ولایت ولسوالۍ د 22 میګاواټه برېښنا برخمنې او 8,590 هکتاره شاړه ځمکه به خړوبه کړي. د سیمې اوسیدونکي د چارو بیا پیل هرکلی کوي او وایي د ځان او مال په بدله مددي چې د دې بند په بشپړېدو کې ونډه واخلي او ساتنه یې وکړي. زموږ ولس دا ډاډ درکولی اصلا چې زموږ ولس فرایي ولس په مجموع کې افغانستان به انشاءالله ټوله دغه ولایتونه بیا خصوصا فرایي ولس په سر و مال باندې موږ ولاړ یو. دا د ټولو د ولایت په نمایندګۍ تاسو ولای سم، د ټولو سپین ږیرو په نمایندګۍ تاسو دا ویلای سم چې موږ ټول په سر و مال باندې ولاړ یو. ولو که زموږ د چې کوم په کور کې چې هغه وسایل لرو، موټر لرو، پسه لرو، غوا لرو، چې هغه یې په ډم کې ځي، خو انشاءالله موږ دې ته ژمن یو چې دا بند باید وتړل شي. او موږ امیدوار یو که په دغه حکومت کې چې اوس فعلاً دا اسلامي امارات حاکم دی، په دغه حکومت کې دا بند ونه تړل شي، فکر نه کوم چې بیا به زموږ په ژوند دا بند وتړل شي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د دې پروژې د لیدنې او پرانیستې پر مهال ډاډ څرګند کړ چې د بخش آباد بند د تکمیلېدو وعده تر عمله رسوي. په دغه لاس راځي چې موږ هم کومه خبره کوو، صرف دا د خپلي الفاظ مو نه ږي، څه چې کوو هغه په عمل کې هغه انشاءالله عملي کوو او کلي مهم دي. نو کومې خبرې چې وزیر صاحب محترم وکړې تاسو سره یې ژمنه وکړل، موږ بالکل دا تاییدوو او خپل ملاتړ هم ستاسو سره اعلانوو، ځکه دا په اول کې وګورو زموږ مسؤلیت دی. موږ باید کوشش دا کړی په عاجل توګه چې په سږ کال کې موږ دغه بند تړلی چې دا کمې اوبه عباس راڅخه لاړې دا سږ کال نه وای تللې.
دغه اوبه چې د غور ولایت اړوند سیمو سرچینه اخلي او د اوږد مسیر په وهلو سره د فراه ولایت وروسته د پولي اوړي او د ایران په لور بهیږي. د فراه رود ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د بخش آباد بند اوبه یې خپلې دي او هیچا ته یې د سر په بدله نه ورکوي. هغه چې زموږ پخوا پیشنی سپین ږیر رئیس جمهور چې کړی دی موږ به راغلی سم د دې تاریخ په وړاندې موږ به په کلکه د دغسې خپل ده د اوبو یې مارول او که څوک زموږ په وړاندې موږ به په کلکه د هغه غاشماتو جواب ورکوو چې زما شی دی زه درکول د همسایتوب د ګاونډیتوب هغه به په یو خواس باندې د دې نه ده چې ته به وا زه به بند تړم ته به یا به درې جمهور ته یاران موږ ته ګوڅنډه نه کوي یا بې ولس کوي. زموږ ټول د فراه ولس په نمایندګي زه خبر کوم ټول دغسې به وایاستي چې موږ د په دغه اقدام کوو ولاړ یو د هر چا مقابل کې انګېزو. د بخش آباد بند قراردادي شرکت مشر په هیواد کې اوسني شرایط د پانګونې لپاره مؤثر یادوي او له ټولو بهر ته تللو افغان پانګوالو غوښتنه کوي چې په کور دننه دې د انرژۍ او نورو زیربنایي پروژو کې پانګونه وکړي. نو زما په ټولو وطنوالو باندې دا غږ دسې راځئ، عجب فرصت راغلی ده، له دې فرصت نه په ګټې پورته کولو سره خپل حکومت تر څنګ ودرېږو او خپلې نیمګړې پروژې چې له پخوانه پاتې دي هغه تکمیل کړو، په زیربنا د وطن کې کار وکړو، سرمایه ګذاري وکړو. نیمه ښه غني مملکت ده، روانې خوږې اوبه لرو، قیمتې له تیلو نه جګ ده. تاسې عملا وینئ چې په دنیا کې وچکالي ده، اوبو ته اشد ضرورت ده. که چیرې موږ خپلې اوبه مهار کړو، موږ به په زراعتي بخش کې خودکفا یو او په زمین کې افغانستان کافي اندازه معدنونه لري. اما حکومت باندې مو هم دا غږ د په امارت اسلامي چې د تجارو لاسنیوی وکړي، واقعي تجاران وپیژني. د اوبو انرژي وزارت سرپرست فراه ولایت ته د خپل سفر په لړ کې ټینګار وکړ چې ټول هغه افغاني پانګوال چې د انرژۍ په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا لري، دوی امده دي چې د هوکړې په بدل کې ورته کاني زیرمې ورکړي. هغه د اقتصادي کمیسیون په راس کې ده، د دوی لپاره یو برنامه جوړه کړې ده چې هر تاجر افغانۍ که غواړي د ملت بند جوړ کړي، د ملت شفاخانه جوړه کړي، د ملت یو سرک جوړ کړي، راځي چې په مقابل کې به موږ یو معدن ورکړو، دی د ملت خدمت وکړي، را وړاندې دي شي. هېڅ په دې کې نو د چا رسمیت ته ضرورت شته، دې کې همت ته ضرورت شته، دې ته افغانیت کې ضرورت شته چې له افغانستان سره څومره مهم یې. د بخش آباد بند د سرچینو ساحې 14209 کیلومتره مربع او د کاسیم ساحتی 8300 کیلومتره مربع اټکل شوی دی چې د میلیاردونو متره مکعب اوبو د ساتنې ظرفیت لري. د دې پروژې د سروې ټیم موندنې ښیي چې د موسمي ورښتونو پر وخت شونی ده چې د بند ساتل شوی اوبه د فراه ولایت 9 ولسوالیو کرنیزې ځمکې خړوبولی شي.